نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم محترم مسلمانان ورنو الله عمر کی برکت واچو بچی معلمان شاہ منگو تاسو دمانزو دمسائل بیان شروع کرو الحمدللہ مخ کی درسون کی منگو تاسو دمونز دفرائزو دواجبات بیان وکرو نن درس کے بے انشاءاللہ نمون دو سنت و بیانو کچھ پا مانزے کے کم کم کارونا کم کم خبری سنت تی محترم و مسلمانان و رنو پا منز کے تقریبا سوال لہ سنت تی پاگے کے اول نمبر سنت چھ دے اغدادے چھ کلا من شروع کے نو اللہ اکبر وی دے اللہ اکبر سرا لا سنو پورتکول دو وگود نرمیو پا برابری لا سنو پورتکول دو سڑو دو پارا او زنانو دو سنو پا اندازہ پورتکی دا سنت تے دغا روایت پا مسلم شریف جل نمبر ایک صفحہ نمبر یو سلو چلور نوی کیرا نقل شوئے دے دارنگی کنز العمال جل نمبر درہیم صفحہ نمبر یو سلو پینزاویا کی دوائل بین حجر نارا نقل شوئے دے بارحال داورانے سنت شو چلوارا لا سنا دو وگود نرمی برابری پورتکول دا تکبیر تحریمہ پو وقت کے دوارا لا سنا پورتکول دا سنت تے دویم نمبر محترم و رسالو دا پارا لاسونا دا نامن اخکتا کی خودل دا سنت تی و زنانا با پسینا با نگدی لاغو دا پارا غا سنت تی دغا روایت پا مصنف ابن ابی شیبہ جل نمبر ایک صفحہ نمبر نوی کے دارا نقل شوئے دے دارنگ اثار سنن صفحہ نمبر نوی کے دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا روایت نقل شوئے دے اغا فرمائی چی من سنت سولاتی وضع الیمین عز الشمال تحت سر حضرت علی سے فرمائی چی رضی اللہ عنہ فرمائی چی دمانزل سنت و ندادی چی کی خودل دخل اس پا چپ لاس پا گس لاس پا دیدان دیدان آمنا داد سنت و ندی او دارنگی مسند احمد جل نمبر ایک صفحہ نمبر یو سلو لس کی دارنگی مسند ابن ابی شیبہ جل نمبر ایک صفحہ نمبر دریس و یو نوی دار قطنی جل نمبر دویم صفحہ نمبر دو سو شپگ آتی ہے دارنگی سنن بحقی جل نمبر دویم صفحہ نمبر یو دیش کی دا رویت را نقل شوئے دے چی لا سنہ دا نامن اخکتا کی خودل دار سنتو ندی دارنگی خلاص پا گس لاس پا نکی خودل او دا نامن اخکتا کی خودل دا سنت تی و بارحال محترمو دویم سنت لا سنہ دا نامن لند کی خودل سرو دا پارا او دا زنانو دا پارا پا سینہ باندی برا کی خودل دار سنتو ندی دا دویم نمبر پا منس کی دا سنت شل محترمو دریم سنت پا منزے کی آغا سبحانک اللہم ویل دی چکل اللہ اکبر ویل سبحانک اللہم ویل دا سنت تی دغا روایت پا ابو داود جل نمبر ایک صفحہ نمبر یو سلو ننس او ترمیزی شریف جل نمبر ایک صفحہ نمبر دریدش کی دا حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ در نقل شوئے دی سبحانک اللہم ویل لا پا مانزے کی سنت تی صدورم نمبر محترمو چپا منز کی سنت تی اگا دا سبحانک اللہم نباد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ویل دا سنت تی دا غر ویت را نقل شوی پا ابو داود جل نمبر ایک صفحہ نمبر یو سلو شرک و دارنگی ترمیوی شرک کم دارا نقل شوی دے اعوذ باللہ ویل دا پا سبحانک اللہم نباد ویل پا واللکات کی سنت تا او پینزم نمبر دو سورت فاتحی نمخ کی بسم اللہ ویل دا ہم سنت تا نسائی جل نمبر ایک صفحہ نمبر یو سلو سلور سلویخ کی در نقل شیوی و بارحال سلورم و پینزم سنت چی دی اغابی زب اللہ و بسم اللہ ویل دی دغا کتابونی کی دغا روایت را نقل شیوی دی دقرنگی دا ہم سر از لکی چی اوز بی اللہ و بسم اللہ دا پا استا پا کلار بنی ویل سنت تی زکر دا حضرت انس رضی اللہ عنہ دا مرفوع حدیث را نقل شوئے دے پا بخاری شریف کی لے فرمائے قال صلیت خلف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ابی بکر و عمر و عثمان رضی اللہ تعالی عنہم فلم اسمع احدا منہم یقرأ بسم اللہ الرحمن الرحیم لے فرمائے چا مادا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بسی منسکڑے پا ابو بکر پسی منسکڑے پا حضرت عثمان پسی پا حضرت عمر پسی ہم پا دریوانو پسی ما منسکڑے خو مادا یونم دارنگی دیا وردلی چاہوی بسم اللہ پا زور ویلی
او بارحال معلوم اداشو چی بسم اللہ ویل سنت دی ہو پا کلار ویل سنت دی پا بخاری شریف جل نمبر ایک صفحہ نمبر یو سور دری و مسلم شریف جل نمبر ایک صفحہ نمبر یو سور دوا ویا کی دا غرویت نانقل شوی دے او بارحال محترمو دا پینز سنت شل پا منزل کی شپگم نمبر پا منز کی سنت چی دے محترمو اگا دی یو رکن نبل رکن متقلو پا وقت اللہ اکبر ویل چی یو رکن نبل رکن تزید اللہ اکبر چی وی دا سنت تے دا غرا ویت رانا کرشوی بو بخاری شریف و مسلم شریف کی وم نمبر محترمو پا رکو کی دو رکونا چی کلا راپورتا کی گی نو پا دی وقتی سمی اللہ ولی من حمیدہ ویل دا سنت دی و دارنگی ربنا علک الحمد ویل دام سنت دی دا وم نمبر پا منز کی سنت دی بخاری شریف جل نمبر ایک صفحہ نمبر یو سر نه کی دا رویت را نقل شوی دی دیس را یو مسئلہ دازدکی محترمو چکل امام و امام بسمی اللہ ولی من حمیدہ موی ربنا علک الحمد والا رویتون کی راغلی دی او مقتدی شی نو اب صرف ربنا لك الحمد یا اللهم ربنا ولك الحمد یا اللهم ربنا لك الحمد دریمون الفاظ راغلی دی او بہرحال چی امامی سمی اللہ و لمن حمدہ و ربنا لك الحمد دوارا بووی او چکل مقتدی وی نو مقتدی با یوازی ربنا لك الحمد وی او چی زانتا منسکین سمی اللہ و لمن حمدہ ربنا لك الحمد حمدن کثیرن طیبا مبارک فیدہ کلو سرویلشی و بہرحال مختلف الفاظ راغلی دی نوم نمبر سنت چی دے محترمو سمی اللہ و لمن حمدہ و ربنا لك الحمد ویل دا سنت دی اتم نمبر محترمو پر رکو کی درے کرتا سبحان ربی العظیم ویل دا سنت دی ترمذی شریف جل نمبر ایک صفحہ نمبر پینزے درش کے ابو داود جل نمبر ایک صفحہ نمبر یو سلو شپک دیس کے دا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا غرویت نقل شوی دی اتم نمبر محترمو پو منز کی درے کرتا ان پر رکو کی درے کرتا سبحان ربی العظیم ویل نهم نمبر محترم پا سجده که دره کرده سبحان ربی العالی ویل دام پا دغا مذکور حوالی سرا چکم ترمیزی شریف ابو داود کرا نقل شیوی دی دام پا دغا کرا نقل دی چی پا سجده که دره کرده سبحان ربی العالی ویل دا نهم نمبر شل درنگ محترم دی سرا دازده که چی پا رکو پا سجده که دره دره کرده سبحان ربی العالی یا سبحان ربی العظیم ویل دره کرده دی ادنا درجه دا او پینزه کرتا او صد درجه دا او وکرتا اعلا درجه دا پا مرقات شرح دا مشکات جل نمبر دویم صفحه نمبر دریس او پینزه لس که دا رویت را نقل شوه دی و بارحال دری کرتا پینزه کرتا وکرتا دغا تسبیحات ویلی چه خود چکل امامی نو بی دری کرتا نویزیات بزکن وی چی بی پا قوم منی بوج رازی لسم نمبر محترم و پا دوار سجدو پا منز که او دا تحییاتو دا پارا چکل کینی دا خیخ پا ودرول او پا چپا گسخ پا بنی کیناستل اغا ودرول کیناستل پی دا سنت تی مسلم شریف جل نمبر ایک صفحہ نمبر یو سلو سرون نوی کی دا حضرت عائشی صدیقی رضی اللہ تعالی عنہانا دا غرویت را نقل شوی دی دا لس سنت شو پا منزک محترمو یو لسم نمبر محترمو پا منزک سنت چکم دی اغا دو سجدو پا منز کے ناس تا چکر دو سجدو منز کے کینے یا قیدی دا پارا کینے نو دا تحییاتو بندے کینے نو پا خیو پتون بندے دا رنگی پا گس چپ پتون بندے پا خی طرف بندے خلاس کی خودل پا چپ طرف بانی چپ لاس کی خودل پتن مندی دام لسنتو ندی لسنا چکلک دی پا تحییاتو کینی نخی لاس پا خی پتن مندی او چپ لاس پا چپ پتن مندی ورن مندی کی خودل دا سنتی مسلم شریف جل نمبر ایک صفحہ نمبر دوستا وشفارس کی دا حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دارنگی دا حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ دا مضمون را نقل شویدی صحیح مسلم کی جل نمبر ایک صفحہ نمبر دوست و شپالس کی را نقل شویدی درنگ محترم و دولسم لمبر چیلیس پا مانزی کی چکم سنت تی نو پا تشہد پا نبات پا آخر قیدہ کی دروش شریف ویلو اللہم صلی علی محمد چی مونگتا ویو دا ویل دا سنت تی
په صحیح مسلم شریف جل نمبر 1 صفحه نمبر 150 کې او دارنګي فتح الباری شرح البخاری جل نمبر 1 جل نمبر 2 او صفحه نمبر 206 پته حضرت عبد الله ابن عمر رضی الله عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ را نقل شوی دی په بارحال محترم دو لسم نمبر په منځ کې سنت چي اغا په اخره قاعده کې درو ادا قاعده په اخره قاعده کې د تحیاتنا بعد عبد رسولنا بعد کوم دروش شریف دی ویل دا سنت دی د لسم نمبر محترم دروش شریف نه بعد دی دعا لستل دا هم سنت تا او دا هم په دغه کتابونو کې مسلم شریف کې او دارنګ فتح الباری شرح د بخاری کې په دغه مذکوره حواله کې را نقل شوی دی دارنګ محترم سوال لسم نمبر چې کوم سنت دی اغا د سلام ګرځولو په وخت کې ښي طرف او چپ طرف ته مخ ګرځول د سلام چې کله ګرځي السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ په دغه وخت کې ښي طرف او چپ طرف ته مخ ګرځول دا هم سنت دی مسلم شریف جل نمبر 1 صفحه نمبر 214 کې دغه روایت را نقل شوی دی نو محترمو دا څوارلس خبرې په منځ کې دا سنت دی او د حوالو سره الحمدلله بیان شول نو دا ټول مسلمانانو ورون د پکا د شي داس دکی په اخر کې دا خبره وسره هم زده کی فقای کرام او د حدیث پرانا کې دا لیکلی دی چې کله سړی سلام ګرځي خی طرف ته چپ طرف ته نو الته د فرشتو د مقتدیانو او د نیکو جناتو چې کوم حاضر وي دا غو نیت کول او دارنګ مقتدیانو د پر د امام نیت کول دا پکار دی چې کله سلام ګرځي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وی ته په نیت کې فرشتې مراولی مقتدیان مراولی چې کله امام یې ته تا لږ نیک جنات او مقتدی چې کله سلام ګرځي اده فرشتو او د سره سره د امام نیت به هم ځان په نیت کې کوي چې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وی ستا په ذهن کې به د امام نیت هم وي دارنګه د فرشتو نیت به هم وي چې ته په یو قسمه په هغو سلام اچوې دغه روایت په ابو داود جل نمبر 1 صفحه نمبر 143 کې را نقل شوی دی چې د سلام په وخت کې چې کله سلام ګرځي نو ته به په نیت کې فرشتې او دارنګې مقتدیان او نیک جنات راولي او مقتدیان چې کله سلام ګرځي امام سره هغوی به د امام نیت هم ورسره کوي خو بهرحال محترمو دا سوال له سنت شو او دا هر مسلمان نه پکار دی چې دا زده کړي او په منځ کې دا عملی کی دغه کارونه ځکه که دغه سنت نه عملي کوي د مونځ ثواب به کمیږي مونځ به ناقص وي نو سنت قصدن عمدن به دا نه ترکوي که قصدن عمدن د ترک پرېښودل نو ستا د مونځ ثواب به کم وي مونځ به دې به ناقص کیږي خو بهرحال که سنت د نه په مونځ کې پاتې شول سجستا به نه لازمیږي خو ثواب کمیږي قصدن عمدن به سنت نه ترکوي سنت وایي دې ته چې هغه به مونږ تاسو کوو نبی علیه السلام کړي دي مونږ به هم کوو سنت دې ته نه وایي چې هغه مونږ ترکو ته سنتو تعریف دا دی چې مونږ به یې کوو نبی علیه السلام کړي دي دا نه چې ترکوو به یې قصدن عمدن به یې ترکوي نه که سهوان پاتې شو خیر دی سجستا به نه لازمیږي مونځ نه خرابیږي خو قصدن عمدن به یې نه پرېږدي دا سوال له سنت شو الله جل شانه دې مونږ تاسو ته را زده کړي او الله دې دا توفیق را نصیب کړي چې په خپله هم زده کړو خپله زنانه او ماشومانو ته هم زده کړو او بیا په نیت د ثواب سره نور مسلمانانو ته هم دغه مسج دغه کلیک ولیږو چې الله پې اجر عظیم راکړي الله جل شانه دې د عمل کول توفیق پر را نصیب کړي وما علینا الا البلاء.